د کندهار د ملي ټلویزیون ډیر درنو لیدونکو السلام علیکم. نن جمعه د 1341 هجری لمریز کال د جدي مرغومي د میاشتې څلرمه او دروند 2015 د کال د دسمبر د میاشتې 15مه نیټه ده. پتمن لیدونکو ساس پام راګرځو د نن شپې خبري مجلې ته. خو په پیل کې هم د څو مهمو خبرونو سر ټکی. د هند لومړی وزیر وایي هندوستان د افغانستان سره خپلې ټولې ژمنې عملي کوي. د ولایت مقام رسیال عبدالعلي شمسی د پلسوي سرحدي سرتیري د حال پوښتنه وکړه او تېره شپه په نهري سراج کې څوارلس تنه وسلوال مخالفین وژل سوي دي. اوس هم بشپړ خبرونه ویاند عبدالرحمن قسمت. بسم الله الرحمن الرحیم. د هند لومړی وزیر وایي هندوستان د افغانستان سره خپلې ټولې ژمنې عملي کوي. د هند لومړی وزیر نریندرا مودی چې د افغانستان د ملي شورا د نوې ودانۍ د پرانیستلو په مراسمو کې د ګډون په مخ کابل ته راغلی و وایي هند د افغانستان سره خپلې ټولې کړې ژمنې عملي کوي. هغه د جمعې په ورځ د افغانستان له جمهور رئیس محمد اشرف غني سره یو ځای د افغانستان د ملي شورا نوې ودانۍ پرانیستل. نور حاز موږ د همکار قدرت الله په ریپورټ کې د افغانستان د ملي شورا لپاره د دغه ودانۍ د جوړېدو چارې لس کاله مخکې په 2015 کال کې پیل سوي وې چې 200 میلیونه ډالر مصرف راغلی او د راتلونکو سلو کالو اړتیاوې په پام کې پکې نیول سوي دي. د هند لومړي وزیر نریندرا مودی د دغه ودانۍ د پرانیستلو په مراسمو کې افغانستان د هند هیواد شملګری یاد کړ او ویل چې هند د افغانستان سره خپلې ټولې کړې ژمنې عملي کوي. ښاغلي مودی همداراز له نورو هیوادونو څخه وغوښتل چې د افغانستان سره د مرستو کړې ژمنې دوی په عمل کې ښکاره کړي. د هند لومړي وزیر همدارنګه په خپلو خبرو کې د شهیدو سوو افغان سرتیرو د اولادونو لپاره د 500 بورسونو د ورکولو اعلان هم وکړ. په مراسمو کې د افغانستان جمهور رئیس محمد اشرف غني هم وینا وکړه او د افغانستان سره د هند هیواد مرستې وستایلې. جمهور رئیس په خپله وینا کې د افغانستان سره د هند درې باله جنگي هلیکوپټرو چې نن رسمن افغانستان ته وسپارل سوې زرګونو افغانانو ته د سکالرشپونو د سلما بند سړکونو کلینیکونو او ښوونځیو د جوړېدو یادونه وکړه او دغه مرستې وستایلې. د افغانستان جمهور رئیس هم همداراز په خپلو خبرو کې هند د افغانستان سره دوست وباله. د ملي شورا په دغه نوې ودانۍ کې د افغانستان د ولسي جرګې لپاره اوس 249 چوکۍ شول سوي خو د 306 چوکیو د ځایېدو ظرفیت لري. د یادونې وړ ده چې هندوستان په تیرو څه باندې لسو کلونو کې د افغانستان سره تر 2 میلیارد ډالرو زیاته مرسته کړې ده. د ولایت مقام رسیال عبدالعلي شمسی د پلسوي سرحدي سرتیري د حال پوښتنه وکړه. دغه ځوان چې محمد داود نومیږي په سرحدي پولیس کې د دندې پر مهال د ټرافیکي پیښې له امله د ژورو ټپونو له امله د بدن ځینې برخې پلسوي دي. دغه سره د لیدنې په موخه د پنجشنبې په ورځ د ولایت مقام رسیال عبدالعلي شمسی د دریم سرحدي زون رسیال او د شمیر نورو دولتي ادارو مسؤلین د نوموړي کور ته ولاړه او هلته یې د هغه د روغتیا حالت پوښتنه وکړه او د نوموړي د کورنۍ سره د اتقلم خوراکي او غیر خوراکي توکو تر څنګ نقدي مرسته هم وکړه. نور حال زموږ د همکار عبدالکریم شکوري په ریپورټ کې. د سرحدي ساتونکي محمد داود د کورنۍ سره د اتقلم خوراکي توکو چې پکښې بوره چای ورجې غوړي لوبیا غنم کمپلي ټاټونه او نقدي پیسې شاملې وې د ولایتي ادارې لخوا مرسته سول. 25 کلن محمد داود چې په سرحدي پولیسو کې دنده ترسره کول شاوخوا یو کال وړاندې د دندې پر مهال د یو مین چاودنې له وجې د بدن یو شمیر غړي پل سوي دي او دا مهال د درملنې لپاره د پیسو د نه لرلو له وجې پر بستر پروت. د ولایت مقام رستیال عبدالعلي شمسی د محمد داود د پښتنې او د هغه سره د مرستې کولو پر مهال د کندهار ملي راډیو تلویزیون ته په خبرو کې وویل چې د ولایتي ادارې په استازیتوب تر خپله وسه او توانه ورسره مرسته کوي. ښاغلي شمسی وویل د محمد داود او د ټول هیواد هغه امنیتي ځواکونه چې د هیواد او د دفاع کې خاورې په ساتنه او دفاع کې یې برخه اخیستې او ځاني زیان یې لیدلی وي سرښندنې او میړانه یې ورته د قدر وړ ده او هیره به نه کړل سي. هغه زیاته کړه د محمد داود درملنه او د هغه د کورنۍ ساتنه خپل مسؤلیت بولي او د ملي سوداګر حکمت شادمن څخه یې هم مننه وکړه چې د نوموړي درملنه یې پر غاړه اخیستې او هندوستان هیواد ته یې استوي. د ولایت مقام په استازیتوب د شادمن صاحب او د نور دوستانو څخه چې وعده کړې ده چې د دوی په تداوي کې به کومک کوي ډېر زیات شکر کوم، ډېر زیات مننه کوم. په همیشه پوښتنه کوو نه یوازې د محمد داود بلکې د ټولو هغو امنیتي سرتیرو چې د وطن په لاره کې قرباني ورکوي
د دوی په پښتنه کو د دوی په سرپرستی کو نو زه هیله من یم چې د دوی د دوامداري پښتني او تر مراقبت وروسته په خیر سره بیرته تر تداوی او علاج وروسته په خیر سره بیرته پر خپل پښو ودرېږي او ولاړ شي د خپل همسنګر او ورونو سره د وطن د دفاع لپاره ادامه ورکړي. د غراز د دریم سرحدي زون مرستيال سمونوال فضل کریم فضل د دې هیواد او خلکو لپاره د محمد داود خدمتونه د ستاینې وړ وبلل او زیاتې کړه چې دوی به همیشه د محمد داود پالنه پښتنه او د هغه په درملنه کې همکاري وکړي. د دې به همیش پالنه کو او د دې په تداوی کې به موږ ونډه اخلو، نه تنها چې د هغه ټول قهرمان بچیان د وطن چې دي چې په دفاع د وطن کې د وظیفه اجرا کوي د هغه پوښتنه کوو، د دې د کورنۍ پوښتنه به کوو، د دې تعهد کوم انشاءالله په مایند خدای چې همیش په دې پوښتنه کوو او د دې په تداوی کې د دې د فامیل سره به همیش په تماس کې وو. نور کوم شی چې د موږ په وس کې قانوني حق چې دوی ته تثبیت شوی د دولت دی خانه د دې زحمت کشې د دې قربانۍ په خاطر باندې هغه د موږ نه هېرېدونکی دی، موږ به خپل تر اخرین قدرته پورې د په خدمت کې وو. د ټپي او پل سرتیری محمد داود پلار د ولایت مقام د مرستيال او نورو هغه دولتي سرتیرو څخه چې د هغه د زوی محمد داود پښتنې ته ورغلی و مننه وکړه او د هغوی په ورتګ ډیره خوشي څرګنده کړه. د ویلو اټس د غنسته ورته دغه نه خوشاله یم علاج د ماوین صاحب د ولایت د مقام د درجات سره رسولي هغه ته جخته وزونه ورکړي، د بل ماوین صاحب سره جي زوم چې دا ته جخته وزونه ورکړي، خدای جي تور تسته پر هر قدم یو وزونه درکړي. دغه اولین پلاوی چې شادمن صاحب علاج دی په دې دنیا او په هغه دنیا شاد کی چې موږ د ده کومک یعنی څه باور وکړه د خوشحالۍ څه زه خپله نه پوهېږم زه چې هم د داود د وعده ورځ ده هیر دینوی چې له دې وړاندې ملي سوداګر حکمت شادمن هم د محمد داود د کورنۍ سره د څو قلمو خوراکي او غیر خوراکي توکو د مرستې ترڅنګ په هندوستان هیواد کې د هغه د درملنې ژمنه هم کړې ده. په هلمند کې دېرش تنه محصلین د حقوقي کلینیک له درې میاشتنیو زده کړو وروسته فارغ شوه. د حقوقي زده کړو دا کلینیک درې میاشتې وړاندې پرایسته سوی چې دېرش ځوانان یې تر روزنې وروسته عملي ډګر ته وړاندې کړي. تر دې دمخه هم دغه ډول لنډمهاله ورکشاپونه جوړ سوي چې موخه یې په حقوقي او قضایي چارو کې د ځوانانو د ظرفیتونو لوړول ښوده سوي. نور حال له هلمند څخه عبدالرحیم مطمئن راکوي. د ملګرو ملتونو د دفتر په مالي مرسته د مدافع وکیلانو ټولنې د حقوقو او شریعت د پوهنځیو دېرش تنه محصلینو ته د دریو میاشتو په ترڅ کې د حقوقي چارو په اړه روزنه ورکړه. د دې حقوقي کلینیک په زده کړیزه برخه کې د پوهنتون ښوونکو او د هلمند عدلي ریاست هم بشپړه مرسته کړې ده. د مدافع وکیلانو ټولنې مشر عزت الله سکندري وویل چې فارغه سوي ځوانان د لوړو زده کړو تر فراغت وروسته کولی سي چې د حقوقي چارو په اړه لنډمهاله ورکشاپونه ولولي تر څو په دې توګه هغوی په عدلي او قضایي چارو کې د عملي کار سره اشنا سي. د په وینا فارغ سوي ځوانان کولی سي چې تر دې وروسته د څارنوال حقوقي سلاحکار په توګه دن ترسره کړي. د عدلي او قضایي چارو پر پوست ګمارونې پر مهال به لومړیتوب د همدې روزنیز ورکشاپ تصدیق لرونکو ته ورکول کېږي. محصلین ټول دغه ته آماده دي چې د مدافع وکالت په حیث باندې دنده ترسره کړي، یا هم د څارنوال په حیث دنده ترسره کړي، یا هم په بل عدلي یا قضایي برخه کې د حقوقي مشاور په صفت باندې، یا په بل دغه برخه کې بدون د دې چې کوم ټریننګ ته ضرورت ولري، کوم بل روزنیز پروګرام ته ضرورت ولري کولی سي. او دغه سند چې موږ دوی ته ورکوو د دغه درې میاشتنۍ دورې تصدیق، دا دوی د دغه محصلینو سره دا کومک کوي چې په هر اداره کې په عدلي او قضایي برخه کې کم پوست خالی وي نو تاسو ته به اولیت درکول کېږي. د پوهنتون استادان وایي دې زده کړیالانو ته د درې میاشتو روزنې په ترڅ کې نظري او عملي زده کړې ورکړې دي. د دوی په وینا د محصلین کولی سي چې تر دې وروسته د څارنوالانو او وکیلانو په توګه دنده ترسره کړي، او یا هم د عدلي او قضایي چارو پر پوستونو وګمارل سي. هر پوهنتون د دې دپاره جوړیږي چې څه قسم دې ټولنې ته افراد وروزي، څنګه د دوی علمیت اضافه کړي، او د دولسم سیمفونو څخه چې فارغ سوي اشخاص راسي په دغه درسونو کې داخل سي، او دغه طریقې څخه یو څه لاسته راوړي او ټولنې ته مقدم کې یا تقدیم کې مجبور کلبه د ټول پوهنتونه دا هڅه کوي چې خپل محصلینو ته د نظري زده کړو ترڅنګ
د عملی زده کړو زمینه مساعده کړي ترڅو داسې محصلین وروزي او داسې محصلین ټولنې ته وړاندې کړي چې د دې ځورېدلي ولس او ټولنې د رنځ لپاره درمان شي. موږ او تاسو خلک د قلم خواته مخه ده نو ډېر د خوشحالۍ ځای دی او زه په خپله د اراکوزیا پوهنتون په نمایندګۍ تاسو ټولو ته مبارکي وایم. دغه مدافع وکیلان چې نن سبا نوي فارغېږي او ټولنې ته تقدیمېږي دا باید په یو داسې سټنډرډ باندې دغسې ورته تقدیم شي چې تر څو د خلکو مشکلات ورسره حل شي. په هلمند کې د شریعتو او حقوقو پوهنځي کې ګڼ شمېر محصلین زده کړه کوي چې تر فراغت وروسته د مدافع وکیلانو ټولنه هغوی ته په حقوقي برخه کې د ظرفیت د ښه لوړولو لپاره د عملي کار زده کړه ورکوي چې په دې توګه هغوی کولی سي پرته له کومې ستونزې په خپله رشته کې دنده ترسره کړي. د کندهار د نهو ښوونځیو د زده کوونکو ترمنځ ذهني سیالي جوړه شوه. د انګلیسي ژبې دا سیالي د کندهار پوهنې ریاست او پوهنتون کالي لیسې په ګډه د پنجشنبې په ورځ د شاه حسین پوهنتون کالي لیسې د غونډو په تالار کې رابلل شوې. د نوموړي سیالۍ پر مهال د هرې لیسې څخه دوه تنو انتخاب سوه او په خپل سیم کې د لوړو نمرو زده کوونکو پکې برخه اخیستې وه. د یادو نهو لیسو د زده کوونکو له ډلې د پوهنتون کالي لیسې زده کوونکي وتوانېدل چې د ډېرو سوالونو جوابونه حل او سیالي د خپلې لیسې په ګټه پای ته ورسېد. په دې اړه بشپړ جزئیات روزالدین عزیزي په ریپورټ کې. دا د کندهار په شاه حسین افغان تور کالي لیسه کې د انګلیسي ژبې ذهني مسابقه ده. د سیالۍ تر پیلېدو مخکې د پوهنې ریاست تدریسي مرستیال محمد یوز نظري وویل له دې ذهني سیالۍ څخه یې موخه زده کوونکي د سیالۍ په طریقه پوهول او مطالعه او زده کړو ته هڅول دي. په خبره یادې سیالۍ د زده کوونکو پر ذهني وړتیا او زده کړو خورا ښه اغېزه کوي. هغه وویل د ښوونځیو مدیران دي د پوهنې د کاروان سره د همکارۍ په موخه ملي سوداګر وهڅوي څو دوی د پوهنیز نظام په تقویه کولو کې مرسته وکړي. اساسی هدف درنو دوستانو دا دی چې زده کوونکي د سیالۍ په طریقه تاسو په خپلو مکاتبو کې په ټولو مکاتبو کې تاسو زده کوونکي د سیالۍ په طریقه زده کړې ته وهڅوئ. د سیالۍ په طریقه دوی وهڅوئ چې تر څو یو د بل سره د سیالۍ مثالي د احساس په درلودلو سره دوی مطالعه وکړي، کتابونه مطالعه کړي، زده کړه وکړي چې دا په خپله د زده کړې پر بهیر خورا ښه او مثبت تاثیر لرونکی دی. تاسو څنګه د سیمه‌ییز تجاران هغه کسان چې علاقمند دي چې په معارف کې د زده کړې په پروسه کې همکاري وکړي، کومک وکړي، هغه څنګه تاسو کولی سي د معارف سره همکار کړي؟ دغه راز د شاه حسین افغانتور کالي لیسې مدیر مراد توسن وویل هیلمند دی چې د همدې لارې به د کندهار د ښوونځیو زده کوونکي د نړۍ سره سیالۍ ته آماده کیږي او هیواد ته به د نړۍ په کچه لوړ مقامونه راوړي. د نوموړي په خبره په پام کې لري چې دغه سیالۍ نورې هم وغځوي او ګډون کوونکي زده کوونکي به یې د کندهار تر څنګ د پنځو نورو ولایتونو څخه د 150 لیسو زده کوونکي وي. مدنیت تر سویس نه چکا جا سا پدا امید و پدا ارزو و پدا هدف سره یو چې انشاءالله زموږ تاسو دغه سیمه دغه نسل و دا سویې ته ورسیږي. البته د تعلیم په ډګر کې چې د نړۍ سره سیالي وکولی سي. موږ د سا د ښوونځیو تر منځ د زون په سطحه او د افغانستان په سطحه و سیالیو ته ډېر زیات اهمیت ورکوي. تر خبری برخی وروسته د زده کوونکو ترمنځ ذهني سیالي پیل سوه چې پر مهال شاه حسین هوتک افغان تور کالي لیسې لومړی، شهید عظیم الله لیسې دوهم او د شهید عبدالقدیم پتیال لیسې دریم مقام ترلاسه کړ. د هغه لیسو زده کوونکي چې په سیالي کې لومړی، دوهم او دریم مقام ترلاسه کړی و خوښ و او زیاته کړه چې دې سیالي ته زیاته مطالعه کړې وه ځکه یې نو بریالیتوب په برخه سو. خوشحالي احساس کوم راز په دې کې و چې موږ انشاءالله تر خپله وسه خپل کوشش وکړي. دا چې شهید عظیم الله علیه سینن په افغانتور کې د سپیلنګ بی په سیالۍ کې دوهم مقام ترلاسه کړي یوازې د دوی خپل ترمنځ د شاګردانو ترمنځ همکاري او د ښوونکو لخوا د دې سره چې کومه زیار او هڅه کېدل د هغو نتیجه وه. دا سیالي حقیقتا د یو شاګرد استعداد ښکاره کوي چې څه استعداد لري.
ورسته د هغلی سوز د کوونکو ته چې لومړی دوهم او دریم مقام تر لاسه کړی وو د یو شمیر ملي تجارانو لوري نقدي جایزه هم ورکول سوې. په دغه جایزو کې لومړی مقام ګټونکو ته 200,000، دوهم ته 150,000 او دریم مقام ګټونکو ته 100,000 افغانۍ ورکول سوې. هیر د نوی چې یادې سیالي پروسه ښکال هم تر سره سوي چې د څلور اتیالی سوز د کوونکو پکښې برخه اخیستې وه. ورسته یادو زده کوونکو په کابل کې هم د ذهني سیالیو په ترسره کېدو کې برخه اخیستې وه چې کندهار زده کوونکو پکښې د برونز میډال ترلاسه او د هلمند زده کوونکو یو د سرو زرو او بل د برونز میډال ترلاسه کړی وو. تېره شپه د هلمند په نهر سراج کې 14 وسلوال مخالفین وژل سوي دي. د 215 میوانکو لوردو مطبوعاتي دفتر وایي امنیتي ځواکونو په نهر سراج کې د وسلوال مخالفینو هغه دوه موټر تر خپل برید لاندې راوستل چې 14 تنه وسلوال کسان یې د سنګین جګړې ته لېږل. د 215 میان کلی اردو لخوا را لېږل شوې خبر پاڼه لیکي چې تېره شپه د هلمند ولایت د نهر سراج ولسوالۍ په اړوند سیمو کې امنیتي ځواکونو 14 تنه وسلوال مخالفین ووژل. د سرچینې له قوله چې د مخالفینو هغه دوه موټرونه د افغان ځانګړو ځواکونو تر برید لاندې راغلي چې وسلوال کسان یې د سنګین جګړې ته انتقالول. د خبر پاڼې په حواله په دې برید کې د مخالفینو زیات شمېر وسلې او نور مهمات هم له منځه تللي دي. او د زابل ولایت اوسیدونکي د برېښنا د بیې د لوړوالي او د پوښښ د ساحې د لږوالي څخه شکایت کوي. خو د برېښنا مسؤلین وایي اوسنۍ برېښنا د ډیزلي جنراتورونو څخه تولیدوي ځکه یې قیمت لوړ دی. نور جزئیات د زابل څخه د یعقوب شرافت په رپورټ کې. د کلات ښار اوسیدونکي وایي چې د برېښنا په سیستم کې ډېرې ستونزې شته چې له امله یې تر اوسه پورې په دې ولایت کې هېڅ فابریکه نه ده جوړه سوې او هم د برېښنا قیمت ډېر لوړ دی. دوی وایي چې په شپه او ورځ کې یوازې د څو ساعتونو لپاره برق لري چې د کور دفتر او نورې ستونزې ورباندې نه حل کېږي او نه هم ورڅخه د ضرورت په اندازه استفاده کولی سي. د کلات اوسیدونکي وایي چې د بېروزګارۍ یو لوی علت هم د برق نشتوالی ده ځکه ټولې فابریکې او د کار نور ځایونه د برق په وسیله چلیږي. خو په کلات کې لا دغه اسانتیا نشته. دوی همدارنګه وایي چې د برېښنا قیمت ډېر زیات دی او د ګاونډیو ولایتونو په نسبت یې باید څو چنده لوړه ده چې له امله یې خلکو د خپلو کورونو برق قطع کړی ده. دغه اوسیدونکي وایي دولت باید خلکو ته په څلورو ساعته ډول برېښنا ورکړي او هم یې باید ټیټه سي تر څو ورڅخه استفاده وکړي. برق نشته په څلورو ساعته کې درې ساعته برق شته هغه د چا کفایت نه کوي. که برق وي فابریکې به مې په ټول زابل کې یوه فابریکه نشته چې څوک کار کې وکړي یا خلک ورسي مزدوري روزانه کې وکړي. نشته د دې علت څه دی چې د دې برق نشته په څلورو ساعته کې د ماشینانو برق ته هغه درې ساعته یو درې ساعته نه یو ورځ خراب یو ورځ جوړ. موږ غواړو چې برق موږ ته زیات سي له نورو ولایتو په غوندې لکه کندهار لکه کابل لکه بل لکه بله چې مو هغه په کابل کې ما خپل لري څلوي ساعته برق لري. کیلووات په درې افغانۍ دي په زابل کې په 500 افغانۍ دي څونه فرق کوي. ډېر خلک دي چې د برق د لوړ لګښت له امله خپل برق قطع کړی دي ځکه لګښت یې بیخي لوړ دی. څلوي ساعته کې برق شته دوه ساعته برق په هېچ چا ته کفایت نه کوي. نه دفتر ته کوي نه متعلم ته کوي نه شاګرد ته دا برق کفایت کوي. نه دا چا مشکل پره پکېږي برق په دې اندازه باندې دغه دي نه فابریکې نه لرو په یو نور خلک په کار نه دي. ټول خلک مو بېکاره ګرځي ځوانان مو بېکاره دي ځکه فابریکه نشته کاروبار نشته. ټول خلک مو د مرکزي دولت څخه موږ دا غوښتنه لرو چې موږ ته فابریکې را جوړې کړي زموږ د برق سیستم را فعاله کړي د خلکو مشکلاتو ته توجه وکړي. برق نه لرو پایې را وړي دي میتران نه لرو وروره ګوره ټول د روزانې خلک دي د ډنګر خلک دي وروره ګوره شی ولا کړي ټول روزانه کړي د برق سره موږ دغه لرو چې برق راسي ترکاري هم لرو په سرایو کې هم لرو په ځکه د زابل د برېښنا ریاست مسؤلین هم وایي چې د برق بیه لوړه ده او خلک ورڅخه د اړتیا په اندازه استفاده نسي کولای ځکه بیا یې مصارف ډېریږي. د زابل د برېښنا ریاست رئیس انجینر عزتالله وحدت وایي د کلات ښار برېښنا د ډیزلي جنراتورونو څخه تولیدیږي او بیه هم لوړه ده. هغه همدارنګه وویل چې د برېښنا اوسنی سیستم د فابریکو لپاره د استفادې وړ نه دی. وحدت وایي چې د وارداتي برېښنا کار پیل سوی او په راتلونکي کال کې به تر زابل ولایت پورې راورسېږي چې هم به ورسره قیمتونه ارزانه سي او هم به د فابریکو او نورو لویو کاروبارونو د استفادې وړ وي. واقعا د زابل د برېښنا قیمت لوړ ده. د خلک هغه ستونزې چې باید په برق حل سي نسي کولای سي کار ترې واخلي ځکه قیمت یې لوړ ده. ډیزلي برق د زابل
علت هم دا ده چې قیمت یې لوړ ده ډیزل ده چون ډیزل ګران دی نو انشاءالله تعالی زه امیدوار یم چې په راتلونکي کال کې به موږ وارداتي برېښنا ولرو چې هغه وخت بیا موږ کولی شو چې ارزانه برېښنا ولرو خلک په پراخه پیمانه د دې برېښنا څخه استفاده وکړي د خپل تجارت په بخش کې استفاده ځینې وکړي خپل کارخانو په اړخ کې استفاده د زابل اوسیدونکي په داسې حال کې د برېښنا د قیمتونو له لوړوالي څخه شکایت کوي چې تر اوسه د کلات ښار محدودې کورنۍ د برق اسانتیا ته لاسرسی لري او په نورو ولسوالیو او لرې پرتو سیمو کې خلک له سولر سیستم څخه د کورنیو د روښانه کولو لپاره کار اخلي. یعقوب شرافت د کندهار ملي ټلویزیون زابل. اوس هم د ملي اردو د جلب جاس کومندانۍ خبرتیا د کندهار ولایت هغه نارینه او ښځینه وته چې د دولسم ټولګي څخه فارغ او د نمرو فیصدۍ تر اتیا سلنه کمه نه وي د اتلس څخه تر پنځه ویشت کاله پورې عمر ولري د انګلیسي سره پنځوس سلنه بلدتیا ولري او قد یې تر یو سل اتیا سانتي متره کم نه وي خبر کول کیږي چې و هوایی پوهنتون ته د شاملېدو لپاره منل کیږي علاقه کمندان کولی سي چې د جدې میاشتې تر دولسمې نېټې پورې د خپلو اسنادو سره یو ځای د ملي اردو د جلب جاس قمندانۍ ته تشریف واروړي د کندهار د ملي ټلویزیون ډېر درنو لیدونکو د نن شپې خبرې مجله پرمجې ځای پای ته رسېږي له ملتیا مننه ښه شپه په مخ کې ولرئ